چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی هغه چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی زه په زرګو کالو تاریخ لرمه زه په زرګو کالو تاریخ لرمه خو یاره کوم دی چې کتاب کې گیر دی خدا زه به څو شعرونه ووایم د زلفو تار دی کونټي شوی دی د خال د پاسه د زلفو تار دی کونټي شوی دی د خال د پاسه لکه چې مار منجیله شوی وي د لال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېږدې د بلال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېږدې د بلال د پاسه زما یقین دی دا ذله هم پښتونخوا کې راځي زما یقین دی دا ذله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه زما یقین دی دا ذله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه راځه راځه چې د بڼ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه راځه راځه چې د بڼ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه او زه پې رقیب سېزمه دا به د احسان وي په ما سجادوتي له نامه ګل که د رومال د پاسه سجادوتي له نامه ګل که د رومال د پاسه او درمانه زمه له ښاره را تر غاړې وځه زمه له ښاره را تر غاړې وځه زما دلداره را تر غاړې وځه بس یې که دومره پښتو خوند نه کوي بس یې که خواره را تر غاړې وځه بس یې که دومره پښتو خوند نه کوي بس یې که خواره را تر غاړې وځه او ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم پاسه بیماره را تر غاړې وځه ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم پاسه بیماره را تر غاړې وځه ای جنګ پرسته ایستې نه جوړېږي سلیم لالا ای جنګ پرسته ایستې نه جوړېږي ای ټوپک ماره را تر غاړې وځه ای جنګ پرسته ایستې نه جوړېږي ای ټوپک ماره را تر غاړې وځه کور ته چې رسو رسو مړ به یمه کور ته چې رسو رسو مړ به یمه شا به په لاره را تر غاړې وځه زیړ زیړ د ام غوندې په تا پسې یم سور سوره ناره را تر غاړې وځه زیړ زیړ د ام غوندې په تا پسې یم سور سوره ناره را تر غاړې وځه او دا څه د میا کلي خیرات خو نه دی اکبره دا څه د میا کلي خیرات خو نه دی چې په تیاره را تر غاړې وځه او اسلام آباد سره مې کچې کړله اوس ننګرهاره را تر غاړې وځه او سجاده نورې کیسې بیا به چیړو اول خو یاره را تر غاړې وځه او حسن د یاره په حجاب کې گیر دی حسن د یاره په حجاب کې گیر دی ځکه زړګی مې په عذاب کې گیر دی دا چې څلور ځله سهوه شو مونځ کې دی د غمونو په ګرداب کې گیر دی هغه چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی هغه چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی او نیکه د دې میاش کرایه نه لرم نیکه د دې میاش کرایه نه لرم نیکه خاون مې په پنجاب کې گیر دی نیکه د دې میاش کرایه نه لرم نیکه خاون مې په پنجاب کې گیر دی او زمونږ مینه کې غماز رکاوټ نیازکه زمونږ مینه کې غماز رکاوټ دغه هډوکې په کباب کې گیر دی او زه په زرګو کالو تاریخ لرمه زه په زرګو کالو تاریخ لرمه خو یاره کوم دی چې کتاب کې گیر دی او شعر دی چې د لیوني اس نه دنګلی نشم د لیوني اس نه دنګلی نشم د پنج سر مې په رکاب کې گیر دی او خیر دی سجاد په مستۍ مه ګرموه خیر دی سجاد په مستۍ مه ګرموه خیر دی سجاد دی په شباب کې گیر دی او په دې شعرونو به یې سره ختم کما چې نه در نظم نه به تلوار وکمه تا ته به یاره انتظار وکمه نه در نظم نه به تلوار وکمه تا ته به یاره انتظار وکمه ته د یزید په شانتې زور وښایه زه به حسین غوندې انکار وکمه ته د یزید په شانتې زور وښایه زه به حسین غوندې انکار وکړمه زما د ګل د ورکړې هیڅ څوک نشته
علم سبا په بهار وکما زما د ګل د ورکړې هیڅوک نشتا علم سبا په بهار وکړما پاشارو باندې مې پوښ آشنا زه دومره نه یم چې اظهار وکما پاشارو باندې مې پوښ آشنا زه دومره نه یم چې اظهار وکړما او خدای مې پرزي روجې قبول مکه خدای مې پرزي روجې قبول مکه که بې د مینې به بل کار وکما او زه هغه شپه شب معراج ګڼمه زه هغه شپه شب معراج ګڼمه په کومه شپه چې د دیدار وکړمه او سجاد او شعر دی چې سجاده وی ویل که نه راګورې سجاده وی ویل که نه راګورې نو په سرتوره بازار وکړمه په دې ټپۍ زه درنه لاړم چې مبندیز نظم بلوي شي هسې کیسه به ډېره شي هغه شعر د سر نه به میر شي چې د اخري به راته دا وایم چې اوس په اخره کې ګناه کبیره کومه ایر به مې شي او دا سیز به اوږد شي بیا زما زه یم ملګرو نظم دی او د نظم عنوان دی روا بغاوت شعرونه به راته ووایم خیر دی شعرونه به راته ووایم خیر دی او په ناوخته کې نه ناوخته کېږي شعرونه به راته ووایم او دا شعرونه مشر ناست دی او صلیب لالا هم ناست دی دا دواړه داسې دي چې دا مونږ ډېره موده پس یا خو زمونږ عمر دومره کم دی یا د سوشل میډیا دومره رسایي نه وه خو خدای پاک دی داسې خلک نور هم ډېر کړي ځکه چې دې دپاره یو ټپه وایم چې په شارو باندې مې پوه که او د خولې خبرې د خوږې دي مړ به شم دا داسې خلک دي چې دي چې څومره اورې نو سړی ورته نه تنګېږي نو زه صرف دغه زما او د دې تر منځ د کاڼو دیوالي دا بې ادبي غونته کېده چې زه داسې کاواکه لګیا یم او دا مشران ناست دي خو دغه یو څو شعرونه دی مشرانو ته ډالې چې د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی په خټه کې خمبیر دی د یوسف علیه السلام دی ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې محکوم دلته غلام دی هم حاکم دلته غلام دی او یا خدای دغه ښکلی نور زما په شان نظار کا یا خدای ستا په در کې یو سرتور یم بل ماښام دی او دا نه چې د څلورو د یارۍ نه به منکر یم دا نه چې د څلورو د یارۍ نه به منکر یم خو خوښ په پنجتني یم علي زما امام دی دا نه چې د څلورو د یارۍ نه به منکر یم خو خوښ په پنجتني یم علي زما امام دی او څوک وایي د سجاد دا شاعري د ټکې نه ده څوک وایي د سجاد په شاعرۍ خو حد تمام دی چې مبندیز پتله راتلی شي جانانه وایه دا به څه شي خوند به مورک ته ژوندانه شي او کیدی شي بیا دیدنو نه شي پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړمه پرېږده چې نن د غېږ کې